اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ پاور پوینټ شروع کوو د پریزنټیشن لپاره چې کوم سافټویر استعماليږي پاور پوینټ. نن موږ د اغینا سٹارټ لو. موږ دوه پروګرامونه چې دی هغه په آفیس کې ختم کړو، یو ایم اس ورډ او یو ایکسل له. ان شاء الله دا پاور پوینټ پسې ختمو. نو د دینه بعد بیا چې دینو زه په دې کې یو ټیسټ واخلم او یو بل سبجیکټ شروع کوم. پاور پوینټ چې دی ان شاء الله دا په دوه لیکچرو کې ختميږي او په نننی کلاس کې به زه تاسو ته دا خیمه چې یو پریزنټیشن چې دی نو هغه موږ یو ښه پریزنټیشن موږ څنګه تیارولای شو. هغې دپاره تاسو داسې وکړئ چې سټارټ کلیک کوئ او دلته ولیکئ کله چې تاسو په کمپیوټر کې آفیس انسټال وي د هغې نه بعد بس تاسو دلته ولیکئ پاور پی ان ټي پی او ډبلیو ای آر او بیا ولیکئ پی ان ټي یعنی پاور پی ان ټي یعنی پاور پوینټ. دې نه بعد تاسو ته یو سلایډ راشي، دې ته سلایډ وایي، دا د پیج مقداري او دې ته ویل کېږي سلایډ. او دا سلایډ چې کوم دی په دې کې به ټول اول تاسو خپل هغه مقصد چې کوم دی هغه ایډ کړئ، هغه ټایټل به ایډ کړئ چې دا سلایډ دا پریزنټیشن موږ د څه لپاره تیارو. نو دلته به کلیک کړئ. فار ایگزامپل دا زه تیاروم د نیټورکینګ لپاره، په کمپیوټر نیټورکینګ باندې پریزنټیشن تیاروم. نو دلته به ولیکم کمپیوټر نیټورکینګ او دا پریزنټیشن څوک تیاروي؟ نو بای جاوید خان DIT فسٹ سیمسٹر او الپورئی ډسټریکټ شامله. کلیر شو؟ بیا به دې له یو ډیزاین ورکړئ. د هغې دپاره دا ډیزاین مینیو ده، دا به کلیک کړئ او په دې کې به یو ډیزاین خوښ کړئ. کاغذ ستاسو هر یو خوښېږي هغه به کلیک کړئ، هغه به اټومیټیکلی دې ته اپلای شي. د هغې نه بعد به تاسو دې له یو انیمیشن ورکړئ. انیمیشن دپاره به دا انیمیشن مینیو کلیک کړئ او په دې کې به تاسو یو انیمیشن چې دی هغه خوښ کړئ. لکه فار ایگزامپل دا خو دا لږ فاسټ دی نو تاسو به د دې نه سلو کړئ. دلته آپشن موجود دی، دا به لږ سلو کړئ، سلو به چینج کېږي. او د دې نه به دې یو اواز ورکړئ. لکه فار ایگزامپل دا کیمرا اواز شو، فرض کړه دا شو. دلته کې دوه آپشن موجود دي چې دا سلایډ به په ماوس کلیک باندې چینج کېږي او کنه ټایم سره. نو ان ماوس کلیک نه موږ دا ټیک مارک لري کو او اټومیټیکلی افټر فار ایگزامپل 100 منټ بعد سیکنډ بعد 5 سیکنډ بعد به دا سلایډ چینج کیږي. د نیو سلایډ د راغستلو لپاره تاسو کنټرول ایم ورکئ. ان نو ایم کنټرول ایم دلته لیکم هم چې تاسو ته بیا یاد دي نوٹ ته وګورئ. لا په دې کې لیکم کنټرول او ایم. نو کنټرول ایم چې تاسو ورکئ نو تاسو ته به نیو سلایډ راشي. هغې کې تاسو فار ایگزامپل ولیکئ چې واټ از نیټورکینګ او لاندې په نیټورکینګ باندې نیټورکینګ څه ته وایي هغې باندې لیکل وکئ. دې له هم دغه شانتې ډیزاین چې دی هغه تاسو ورکولی شئ. خو اکثر موږ کوشش کوو چې په پریزنټیشن کې د سلایډ ډیزاین چې دی دا ټول یو شانتي. که تاسو خامخا وایئ چې د سلایډ ډیزاین دې چینج وي، د دې بل نه دې چینج وي، بیکاز یم چې د دې ډیزاین دې دي سي خو د دې بل لا دې دي سي، دا ټایپ دي. نو په دې به کلیک کوئ. نو خو رایټ به پې کلیک کوئ، اپلای ټو سلیکټډ سلایډ به کلیک کوئ. نو تاسو وګورئ د دې سلایډ ډیزاین چې دی چینج دی او د دې چینج دی، د دواړه د یو بل نه بدل دي. دغه شان انیمیشن چې تاسو دې له ورکوئ انیمیشن به کلیک کوئ او په دې کې به یو انیمیشن خوښ کوئ. کاغذ تاسو هر یو خوښېږي. دغه شان د هغې هم فاسټ سلو د دې نه سپیډ سیوا کېږي کمیږي او په کار خو دا چې لږ سلو وي. دغه شان د دې نه دې له بیا هم اواز ورکولی کېږي. او که تاسو دې له ټایم ورکوئ او هو دا یو دی پکې ان ماوس کلیک شي چې تاسو اندازه ولګي چې دا په ټایم نه چینج کېږي خو دا په ماوس کلیک باندې چینج کېږي. د بل سلایډ دپاره بیا کنټرول ایم تاسو ورکئ. فار ایگزامپل ټایپس آف نیټورکینګ، د نیټورکینګ اقسام او دلته به د نیټورکینګ چې کوم قسمونه دي هغه ولیکئ. بیا به دې له بل شان ډیزاین که تاسو ورکوئ ډیزاین ته راشئ زم چې دې له دې دا ډیزاین شي. نو په دې به رایټ کلیک کړم، اپلای ټو سلیکټډ سلایډ او دغه شانتي انیمیشن ته به راشم. په انیمیشن کې بیا زموږ سره د دې نه موږ دې له سلایډ ورکولی شو، ساوند ورکولی شو او د دې نه فاسټ یا سلو کولی شو او دا دې پکې هم ان ماوس کلیکي. کله چې تاسو پریزنټیشن تیار شي تاسو به F5 بټن پریس کړئ. F5 چې تاسو پریس کړئ ګورئ دا پریزنټیشن به پلی شي. کله چې ټایم 15 سیکنډه پوره شي 15 سیکنډه بعد دا اوس په خپله چینج شو. خو یاد ساتئ دې یو سلایډ له ما ټایم نه دی ورکړی نو دا په انټر باندې یا په ماوس کلیک باندې به چینج کېږي. کوشش وکړئ دا پریزنټیشن اوس تیار کړئ او ما ته یې راولېږئ.